سلام ګران اوریدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. استادانو حقانی ته ویلي د نجونو ښوونځي او پوهنتونونه دې پرانیستل شي. په ننګرهار کې د پوهنتونونو استادانو د کورنیو چارو له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې له نوموړي څخه د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو د پرانیستلو غوښتنه کړې. له کورنیو چارو وزارت سره ښه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي، په ننګرهار پوهنتون کې د پوهنتون استادانو، قومي مشرانو او مخورو د کورنیو چارو له سرپرست وزیر سره لیدلی دي. په دې لیدنه کې د خصوصي پوهنتونونو په استازولۍ احمد طارق ویلي، افغانان باید مجبور نه شي چې خپلې لوڼې او خویندې پردي چاپېریال ته یوسي. په یاده ناسته کې قومي مشرانو ویلي، ملت باید په حکومت کې ځان وویني او حکومت ته په کار ده چې اوس په دې برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. تحریک انصاف ګوند وایي د عمران خان په ملاتړ لاریونونه کوو. د عمران خان تر نیول کېدو وروسته تحریک انصاف ګوند په پاکستان کې د لاریونونو اعلان کړی دی. د دغه ګوند مرستیال شاه محمود قریشي په خلکو غږ کړی چې احتجاج ته راووځي. هغه ویلي چې عمران خان د پاکستان د راتلونکي لپاره مبارزه کوي او په دې لار کې باید یوازې پرېنښودل شي. د راپورونو له مخې د پاکستان په ځینو ښارونو کې د شنبې په ورځ ناوخته خلکو لاریونونو ته وتلي، خو دولتي رسنۍ دا لاریونونه خلکو ته نه ورښیي. تحریک انصاف ګوند هغه قاضي په بې انصافۍ او تعصب تورن کړی چې عمران خان ته یې د 3 کلونو بند او 1,00,000 روپیو جرمانې سزا اورولې. عمران خان په ګډوډۍ جوړولو او فساد تورن دی. په هغه تور دی چې د صدر اعظمۍ په وخت کې هغه ته رسېدلې قیمتي ډالۍ یې خرڅې کړې. امریکا وایي طالبانو حکومت تر هغې په رسمیت نه پېژنو چې وړ یې نه وي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا د دایمي استازي لینډا توماس ګرینفیلډ وایي، امریکا به پر طالبانو د بشري حقونو او ښځو د حقونو په خاطر فشارونو ته دوام ورکړي. اغلی ګرینفیلډ له امریکا سره په یو مرکه کې چې پرون خپره شوې دا هم وویل چې امریکا د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پېژندلی او په ښکاره یې ویلي تر هغو به یې په رسمیت ونه پېژني تر څو چې یې مستحق نه وي. لینډا ګرینفیلډ د دې پوښتنې په ځواب کې، آیا امریکا د دې لپاره چې طالبان وهڅوي څو د اقلیتونو او ښځو حقونو رعایت کړي کومه بدیله لار لري که څنګه، وویل، موږ پر هغوی د بشري حقونو او د ښځو د حقونو په اړه فشارونو ته دوام ورکوو. موږ د حکومت په رسمیت نه دی پېژندلی او دا مو څرګنده کړې چې تر هغوی به یې ونه پېژنو تر څو چې دوی داسې چلند نه وي کړی چې وښیي دوی یې مستحق دي. بناان موږ په دې برخه کې تعامل ته دوام ورکوو. موږ غواړو افغان ښځو نجونو ته دا روښانه کړو چې موږ داسې نړۍ نه وینو چې افغان ښځې نجونې زده کړې، کار او د نړۍ ټولو سیمو د ښځو په څیر خپل خوبونه تعقیب نه کړای شي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین وایي، ولسي غونډې ته د وینا پر مهال د افغان فعال مطیع الله ویسا د خوشې کېدو غوښتنه کړې ده. پښتین ویلي، د ویسا نیول جبر او ظلم دی او باید ژر تر ژره خوشې شي. د قلملار ټولنې بنسټګر او د زده کړو فعال مطیع الله ویسا شاوخوا 3 میاشتې وړاندې د طالبانو له لوري کابل کې ونیول شو. د نوموړي نیول کېدو په کور دننه او بهر په پراخه کچه غبرګونونه راوپارول. طالبان وایي، تیر کال شاوخوا 15 میلیارد افغانیو درمل وارد شو. د طالبانو د حکومت د خوړو او درملو ادارې مسؤلینو ویلي چې تیر یو د سبانې 15 میلیارد افغانیو په ارزښت درمل او روغتیایي محصولات افغانستان ته وارد شوي. د دې ادارې رئیس عبدالباري عمر پرون ملت ته د حساب ورکونې د پروګرام په لړ کې ادعا وکړه چې د طالبانو د حکومت په ټینګښت د ناقانونه وارداتو مخه تر ډیره نیول شوې ده. هغه ویلي چې تر طالبانو مخکې 90% درمل په ناقانونه توګه واردېدل، خو اوس دا فیصدي 100% ته راکښته شوې. ډاکټر عمر دا هم وویل چې 2500 درملتونونه تیر یو کال کې څارلي چې له ډلې یې 270 هغه د تاریخ تیر او ناقانونه کړنو په خاطر مورلاک شوي دي. د طالبانو چارواکي داسې وخت د درملو د وارداتو د ښه والي او د نظم د راوستلو خبره کوي چې ګڼو افغانانو د درملو د کیفیت له ټیټېدو او د لوړو بیو څخه شکایت کړی. قزاقستان د سوداګریزو اړیکو له پراختیا سره د افغانستان د ثبات او پرمختګ مرسته کوي. یوریشین نیټ خپرونې د افغانستان او قزاقستان ترمنځ د 200 میلیونه ډالرو په ارزښت د قراردادونو پر لاسلیک کېدو لیکنه خپره کړې ده. د قراردادونو په پلازمینه استانې کې د افغانستان او قزاقستان د درې ورځنۍ اقتصادي غونډې په لومړۍ ورځ د دوو خواوو خصوصي سکتور په خپل منځ کې لاسلیک کړي دي. په دې غونډه کې د دواړو هیوادونو 304 او د خصوصي سکتور استازو ګډون کړی و. خپرونه زیاتوي، کله چې طالبان د 2021 په اګست کې واک ترلاسه کړ، د دغه هیواد شمالي ګاونډیان اندېښمن و. قزاقستان په سیمه کې د غلې ستر تولیدونکی دی او افغانستان هر کال دغه هیواد غنم واردوي. قزاقستان په وروستیو کې له افغانستان سره د تجارتي اړیکو پراخولو ته پام زیات کړی او ویلي دي چې د افغانستان له لارې هڅه کوي چې له پاکستان سره هم سوداګري راکړه ورکړه وکړي.
له حیرتان پندره و شپېته واګونه بې کیفیته تیل بیرته ازبکستان ته ګرځول شوي. د سټنډرډ ملي ادارې ازبکستان هیواد ته د و شپېته واګونه بې کیفیته تیلو د بیرته مسترد کولو خبر ورکړی دی. یادې ادارې ویلي چې په حیرتان بندر کې و شپېته واګونه بې کیفیته تیل چې د دغې ادارې له سټنډرډونو سره یې مطابقت نه درلود بیرته ازبکستان ته مسترد کړي دي. یادې ادارې له ټولو سوداګرو څخه غوښتنه کړې چې هیواد ته د با کیفیته توکي وارد کړي، کنه له ورته قانوني چلند سره به مخ شي. د یادونې وړ ده چې یادې ادارې تر دې وړاندې هم هیواد ته د لسګونه ټن کرابي کیفیته نفتي توکو د واردېدو مخنیوی کړی دی. د ټرمپ تر ګواښ وروسته څارنوالانو د محکمې څخه د حفاظتي حکم صادرولو غوښتنه کړې. فدرالي څارنوالانو د متحده ایالاتو یوه قاضي څخه د حفاظتي حکم صادرولو غوښتنه کړې چې له مخې به یې مخکني جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ ته دا حد وټاکل شي چې پرې د تازه لګېدلو تورونو په هکله څومره معلومات د عامو خلکو سره شریکولی شي. د عدلي وزارت ځانګړي مفتش جیک سمیت چې د ټرمپ په خلاف د دوو قضیو چارې پر مخ وړي، د جمعې په ورځ یې د محکمې څخه د دې حکم صادرولو غوښتنه وکړله چې له مخې یې مخکنی جمهور رئیس نه پرېښودل کېږي د دې قضیې په هکله د شواهدو جزئیات په ډاګه کړي. قاضی تانیا چټکان د خغلی سمت غوښتنې سره سم د شنبې په ورځ د ټرمپ حقوق ټیم ته حکم ورکړی او ترې غوښتنې دي چې د دوشنبې ورځې اګست 8 د ماسپښین تر 15 بجو پورې باید د حکومت د غوښتنې ته ځواب وویل شي. سره له دې چې قاضي ټرمپ ته حکم کړی و چې د قضیې په هکله جزئیات باید د هیچا سره چې احتمال لري په دې قضیې کې د ګواه په توګه اظهار شي شریک نه کړي، خو ټرمپ د دې حکم پروا ونه کړله. روسي خبر دا چې سعودي وایي د اوکراین جګړې د پای ته رسولو په اړه خبرې پیل. د امریکا متحده ایالاتو، چین او هند په ګډون د څلوېښت هېوادونو لوړپوړو چارواکو د شنبې په ورځ د اګست 15 نیټه په سعودي عربستان کې خبرې اترې پیل کړې دي. کیف او متحدین یې هیله لري چې دا خبرې به په اوکراین کې د روسیې د جګړې د پای ته رسولو لپاره د مهمو اصولو په اړه یوه موافقه ته لار هواره کړي. د رویټرز په وینا دا دوه ورځنۍ غونډه د اوکراین د ډیپلوماتیکو هڅو یوه برخه ده چې له غربي هېوادونو ورهاخوا هم د نړۍ د نورو هېوادونو ملاتړ جلب کړي. د اوکراین استازي وویل چې خبرې په سختي وي، خو دا راڅرګندونه ده چې آیا دا خبرې اترې به د ګډې اعلامیې د وړاندې کولو په هدف ترسره شي او کنه. قدر منو کتونکو دا ودنن راځي تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا نور مهم خبرونه راپورونه چې ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم. په لاله مسپارم د الله پامان.